عزیزانو بل نوجوان دے کالج نه را روان دے پخپل سے کل باندے سور دے کتابونه شاته ایخی دی چې کله راغې تپوس کوي دا چغی سوری د سدی نا ناری د سدی خلق ورتوی د پاکستان وزیر داخله خر ظفر الله حکم کړي دے چې کم سړی دا ناره والا کم خر ظفر الله هغه خر ظفر الله چې کله د خپل وزارت نه کوشو هغه دا اعلان وکړو چې د لعنتی ملک پاکستان کې نو سیدل غواړم د پاکستان نه تختیدل دي هغه مردار وی دا پاکستان لعنتی ملک دی کم عبدالسلام چې پاکستان لعنتی ملک دی زمونږ کابرو با هغه وخت کې اعلان کولو چې دا لعنتیان دي لیکن چا په خبره باندې یقین نه کولو او دغه خر ظفر الله حکم کړی دی نوجوان د کالج نه را روان دی د سکول کتابونه شاته پراته دي اچانک غوغا واوریدا ختم نبوت کے نعرے لگائے جا رہے ہیں ہر طرف سے صدائیں بلند ہو رہی ہے ختم نبوت زندہ باد لوگ نعرے لگا رہے ہیں نوجوان تپوس کئی دا غوغا د صدا وی د ختم نبوت نعرے والے شي په ګولو باندې سورې کیږي ریډ کراس څوک نشي کراس کوله ریډ لاین څوک نشي کراس کوله نوجوان خپل کتابونه پسې کل پرې خودل امی جان په کور کې په انتظار دا نوجوان لاړو هغه ځای کې ودرېدو سینې کولا وکړه ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد په ګولو سورې شو وینو کې خړوب په میدان پروت دی امی جان کور کې ناسته دا بیٹا آئے گا میرے ساتھ کھانا کھائے گا لقمہ نہیں اترتا حلق سے مور روٹائی نشی خوڑے بچے را روان دے لیکن بچے نشتا غرمتی رشوا ماسپخین شو مازیگر شو امی جان وی زما بچے کور ترا نگے چرت تلے دے امی جان پمنڈا منڈا بہروتا لارا تپوس کئی زما بچے کور تندر اغلے کالجنا ورطویل شو لارا شاغزے کی ڈیر نوجوانان پوینو کے خڑو پراتی دی بڑای چکل ورا سیدا خپل بچے ولی دو تپوس کئی زما بچے مال را کئی جنازہ پہ پڑھاو کم نہیں امی جان ستا بچی باندے جنازہ نشی پڑھاوے دے ولی لوی جرمی کڑے دے جرمی سکڑے دے نعرے والدہ چے ختم نبوت زندہ باد آگا ٹول نوجوانان 10,000 کسان بغیر دا جنازے بغیر دا کفن نا راوی تا اغرزو لے شو دا غی قبر چاہتا معلوم نہ دے دا غی کفن چاہتا معلوم نہ دے جنازے چاہ نہ دا کڑے لیکن دا ختم نبوت دا پارزان شہید کڑو ما مخی ویلو زو مختصر خبر کوم لیکن ستاسو دا پویولو دا پارا یو خبر مخی تکی خود الغوارم چه قادیانے منگ تداوی منگ پسی کل سرکار راشی قادیانی بھی تو کلمہ پڑھ رہا ہے کون سا کلمہ پڑھ رہا ہے کہہ رہے قادیانی کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگ نے تپوسو شی چچا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہوئی آیا غط تاسو مسلمان وائی کنوائی منگ وائی یو ہندو راولا پندت راولا دیزے پدی سٹیج باندی اگو ہوئی چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگ ورطا مسلمان وایو راولے او سکرا ولا اگوی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگا غتا مسلمان وایو یو مجوسی را ولا اگوی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگا غتا مسلمان وایو عیسائی را ولا اگوی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگ ورطا مسلمان وایو دا زما استاد ٹولو متفقہ عقیدہ دا لیکن قادیانے را اگوی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگا غتا مسلمان نوایو وجہ ذکر کوما ڈیر نوجوانان دیزے بداسی وی کالج او یونیورسٹائی کی ڈیر خلق بداسی وی پسکول کی ڈیر خلق بداسی وی پا بازار کی پا مارکٹ کی یا چرتا فارن تلاڑو یا اسلام آباد تلاڑو یا لاہور کراچے تلاڑو التقادیانے مربی ملاو شو اگر توی زمان کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا منگر تویو بالکل تا کلمہ امدغوئے چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ زب وجہ بیانو ما ہر مسلمان نوجوان با پاغی باندی پویو ما ہر ٹک ٹاکر با پاغی باندی پویو ما ہر فیس بک یوز کا ان کے
دا به پاغي پویو ما هر هغه نوجوان چې زما د معاشري په یونیورسيټي کې زما د معاشري نوم اوچتای په سکول او په کالج کې اوچتای هر چا سره ملاقات کیږي هغه د پویولو با هغه کوشش کوم چې هغه مې نه پویا کړي په جواب مې نه پویا کړي دې زینب زم نه چې کله قادیانه تا تداوي زما کلمه هم دا لا اله الا الله محمد رسول الله صرف دوبنا نه قادیانه په دې لا نبی آبادی کتاب کې چې شیر محمد ملک لیکل دي انجمن خدام احمدیه لاهور نه چاپ شوی د ما سره گاډي کې پروت دی باقي کې وای زما کلمه دا لا اله الا الله محمد رسول الله زمون منم څنګه قرآن وای چې اقیم الصلاه ز زکات منم څنګه قرآن وای اتو الزکات ز حج منم څنګه قرآن وای اذن في الناس بالحج ياتوك رجالا على كل ضامر ياتين من كل فج عميق وای زرو جمنم څنګه قرآن وای كتب عليكم الصيام وای ز درود شریف منم څنګه قرآن وای ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما من تاسو کو قادیانیا سا درود کم یو دی هغه وای دا دی چې اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد هغه وای تا ته قرآن وای فول وجهك شطر المسجد الحرام ساغه قبله منم هغه تا وای تا ته قرآن کوم حکم کړی دی ټول قرآن منم په امام الانبیاء باغی نازل منم محمد رسول الله تا اخیری پیغمبر مهم قرآن تا اخیری کتاب مهم زموږ نوجوانان را پاسی او حق دی چې هغه وای دی بیا څنګه کافر دی زما په دې خبره ټول پوه شوي ټول لا سوچت کې زما خبره څوک پوه شو